बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नन शफीला मुंग तस सुशन बने कारगो यो खो मुंगा चिकला कस्टमर जोड़ो वाला कोई वो की किताब आम करी का ना अगर तो पारा मुंगा दगा स्टैंडर्ड रेट ना दे प्राइस लेवल उबाखे प्राइस लेवल ना दे वाले का ना अल्टमेल दो तम दे वाले मतलब टॉप लेवल कस्टमर शो मीडियम लेवल शो लोअर लेवल शो पे की अब या होलसेल शो पे की या रिटेल शो सही शुमा दाव भी पे की बल द कस्टमर द पारा मुंगा क्रेडिट लिमिट कोई वो क्यों वाले का ना देखे में दे वाले देवाने कार को ची मतलब संग कवले शो मुंगे कस्टमर तक क्रेडिट लिमिट दें कुछ ये वाला रुपए नजियात सामान था निश्चय रस्ते में नहीं बल यो खुदाशु बल दाशु बल पदी बने कार का उची बाजी कंपनियां ने कताली दिली लिखी ची मसलन गेट बाय टू गेट वन फ्री करे पाम करे मसलन यो कंपनी दा ताना पंजोसा ने कंप्यूटर अखली तो दरी दाने उतना इजाफा वर्क है सो ची पंजोसा अखली पिंजा पे की एक्स्ट्रा वर्क हो मंगा नो उस ची तो कोई पिछली की अगर टेली की कत्ते चेरे तो पार बिल जोड़े नो दा तो पिंजा पंजोसा नो राजी نو څنګه موږ کولای شو چې د 500 بل جوړ کو او ورک ورته 500 ثانی صحیح شو بل موږ دا وایو چې سټانډرډ ریټ څنګه کولای شو سټانډرډ ریټ سټانډرډ ریټ یو ګور موږ سره یو کاسټ دی بل موږ سره سیلینګ دی چې مطلب موږ ته سټانډرډ بسو تمامي کې وشه په 200 2000 روپے راځي باید خرڅوي په 3000 روپے باندې دي ټولګي دا سټانډرډ ریټ شو مثلا دا څنګه سټ کولای شو موږ په ټيلي پروګرام کې دی باندې کار کوو راځو اول سکو کمپنۍ هم خلاص کړې ده تیار دي کې موږ سره ځو اکاونټینګ هغه ته راځو سوري اکاونټ انفورمیشن ته راځو اکاونټ انفورمیشن کې راځو هغه ته انوینټری انفورمیشن ته بل چې موږ سره انوینټری شته کنه آیټم ته راځو نشته پکې خو اول سکو موږ راځو دا آپشن باندې کار کوو څنګه کولای شو کریډیټ لیمټ شو دې د پرازو F11 باندې کلیک کو یعنی مطلب فیچر اون فیچر تاسو صحیح شو ټیلی فیچرز دا بیا راځو انوینټری باندې کلیک کو صحیح شو نو انوینټری کې دلته موږ سره ډېر آپشن دي او چې موږ کوم آپشن سره کار دلته ګورم موږ سره کمانډ په نوم دو یوز یو مرچ کوم ځکه دی دلته چراغلو دی اکاؤنٹنگ فیچرز تھا مطلب دی ٹیلی فیچرز تھا چکل راغلو F11 باندې دل تمو سره کمانډ په نوم مینټین بجټس ان کنټرول دل تا ودا اپشن سکو یس کو کچیر دانو ای ګور خاص راځم بیر ته باکسما دل تکل چې اکاؤنٹنگ فنکشن ته لاړ شم لیچر کې او کسٹمرز جوړو مسې شو کریډ باندې کلک مثلا زما یو کسٹمر دی عمر عمر زل ساخلم سینډری ڈیپٹر ساخلم پکې دل تاسو ګورا کریډ لیمټ اپشن راغله دی کله شي هغه افشن موږ غکړی نه یو منټ صبر کول تر زبیر ته هغه الت آنی چیرې آنی ګور الت آن دی دا چې کله زنو کوم انټر انټر کلیک کوم افشن سیف شو نه اوس وره چې کله بیک رازم دلته لیجر جوړو ما د چا په نوم د عمر په نوم لیجر جوړو ما دلته او دلته سنډری ډیپټر ساخلم پکې دلته اوس وره ما سر کریډ لیمټ شته نشته نشته دی بای ډیفالت نه نه نو دې لپاره چې کچیر دا آن شي موږ سره غوړ دا آن شي فیچر سره راځي فیچر ته چیرې تر هغه ګوره دا مینټین بجټس ان کنټرول دا به یس کی دا چې کله یس کی انټر انټر دا به سیف کی چې سیف شو اوس چې کله لازم دلته عمر جوړو ما اور عمر لاندې شریش ما دلته ما سره کریډیټ لیمټ څه شو فال شو زه تم دلته لیمټ ورکوم تقریبا ته یو لګ روپو پور دا کولی شم نه ائټمز واخلی په قرض باندې صحیح شمه او نور معلومات سن لیکم انټر انټر مکلیک اوپننګ بیلنس هم زیرو دی یس مکلیک اوس ته وګوره زر اعظم څه کوم یو دنه انوینټری م جوړوم ته یا انوینټری ورسته جوړوم دلته اعظم شي په دبن خرڅوم څه کوم دلته ګور اکاؤنٹنګ وچر ته چکل زره شم زما سیل آرډر او پرچیز آرډر دواړه نشته دلته ګور ها صرف سیلز او پرچیز دا پرچیز داغه دی پکې څه کوم دلته اعظم دی فیچرز باندې بیا کلیک کوم فیچرز ته چیز راغلم ګور اکاؤنٹنګ فیچرز ته دلته ګور موږ سره یو سیلز دی او پرچیز دی کنه که تاسو هم انوینټری ته زر اعظم F2 باندې کلیک کوم دلته ګور پرچیز آرډر زمونږ نو دی دا یس کوم پکې سیل آرډر زمونږ نو دی دا څه کوم یس کوم دا دواړه څه کړو یس کوم دا می سیف کړو اوس ځکه لا یو سیل آرډر کوم یا پرچیز آرډر کوم بیک زما دلته ګور آرډر او چې تر ازما
تم سکوما یو سیل آرڈر ماته چا وکم صحیح شوا سیل آرڈر وکو چا ته سیل آرڈر وکم ما سره هیڅ سوق نشته کمپنی نشته صحیح شوا سکوما یو کمپنی نو جوړوم پکې ماته الټ سی باندې کلکوما زلیکم چې عمر شته رښتیا ویل تم سره عمر شته چا مونږ ته آرډر وکړو عمر مونږ ته آرډر وکړو دا یو کمپنی یو کس یو کمپنی لري شخصي شرکت لري چې لري انټر مو کلک کړو قدم مونږ ته آرډر وکړو آرډر نمبر 1 دی صحیح شو دلته ماته لیکم ګوره کریډیټ لیمټ څو دی یو لګ پکې دلته باید مونږ سره ویلیجری په نوم د سیل آرډر ریجر صحیح شو تاسو کوم سیلز آرډر لیجر جوړوم او دا انډر څاخلمه سیلز لیجر اخلم سیل اکاونټ صحیح شو دا مونږ ویلو مخکې انټر انټر می کلک نو اوس دا و شو ما سره دلته من دا ائټم اخلي ائټم شته مو سره نشته بګي سکم دې چې زه آرټ سی کلکوم ائټم جوړوم زه مثلا یو ائټم جوړوم پنوم دو سی پی او صحیح شو دا ائټم انډر پرایمری راځي صحیح شو یا میزرمنٹ اف یونټ سره دا د تر اوسه ما ته انکړ نه دی دا سکم دا جوړوم آرټ سی میدل ته کلک کو پنوم دو ایچ جوړوم صحیح شو ایس ای سی ایچ مرته لیکه داسي او نمبر اف ډیسیمل پلیس دا نو کوم صفر کوم وتا نو اوس ما سه وکړو دا یو دانه سی پی یو جوړ کو او سټانډرډ ریټ دته سیټ کول غواړی کنه اوس فیلر ته مچ نو دا ورسره موږ یو یس می کلیک کو نو اوس تل تا وګوره دا ائټم چې دی دا نه په 100 روپے 100 اندر نه اخلي زوتم چې دا مثلا ما نه اخلي تقریبا 100 سن اخلي ما نه ما سره نشته دي خو زه هم خیر ده اخر دې شته درسه فل ما سره نشته ځکه ما پرچیز کړی نه دي نو چې خرڅه ده کم دي نه خرڅه زه انټر کړو ما خیر ده دانه په 100 روپے ده وتم دانه مونږ سره دي دا تقریبا په شل 1000 روپے دي 1000 روپے چې دانه 100 روپے کې ټوله شبیت زر نش پک لگا زه تم شهر ده معنا دانه په 100 روپے 1000 روپے دي 1000 څو کېږي درې لکه او هغه سره موسم قرارداد کړو چې یو لګ پوری دمو سره کول شي سامان په قرض وسی انټر کلیک کوم انټر صحیح شو بس نور نه کوم نور حساب خو زموږ صحیح ده خو چې کله ځلان دی راځم دا انټری سیف کوم انټر کلیک کوم ګو نریشن کې سنلی لیکم ماته وي څنګه شي کول دا انټری پاس کې په دې خاطر باندې چې دا عمر سره تا کریډیټ لیمټ ورکړ یو لکه افغان پوښ به خبر باندې دا دې پدې زم بیرته پکې کوم دم سره تا ته خو چې څنګه کول هدا کوم چې استعمال دي بل مونږ وویل چې ورونه مونږ څنګه کولای شو پرایس لیول جوړ کړو د دې لپاره کچیر ته غواړی دا پرایس لیول اپشن مونږ سره آن شي فلن دا مونږ سره آن نه دی دا په کوم ځکه آن کیږي دا مونږ سره په انوینټری کې آن کیږي صحیح شو دلته مونږ سره چی نشته دی د دې پر راځم بیا فیچرز سره راځم فیچرز سره راغلی اکاؤنٹنګ فیچرز سره راځم دلته ګورم مونږ سره یو کمانډ دی په نوم د سوري د انوینټری سره ځکه دا انوینټری مربوط کیږي اف 2 کلک کو نو دلته موږ سره کمانډ دی په نوم د یوز ملټیپل پرایس لیول دلته براشي په دې کې وداسه کی دا به یس کی چې کله یس کو دلته عثمانه پختنه کوي خاچ کمپنی پرایس لیول ماره تعین کا زه د سیم کولیج هم چولې کوم هول سیل او ریټیل زه تم چې نه ما سره زما ټاپ کسٹمرز دي ما سره صحیح شو او بل موږ سره میډیم کسٹمر دی پکې صحیح شو دا لیول کسٹمر دی موږ سره او لوور لیول کسٹمر دی موږ سره دا کسان دی ما سره بس نور ناټ کوم پکې یس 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 می کلیک کوم وو چې کله زین انوینټری ته لاړ شم اوسور الته باک شنګل ترای شم انوینټری دا انوینټری کې یو کمانډ موږ سره اضافه شو کوم دا پرایس لیست دې باندې کلیک کوم پدیم چې کله کلیک کوم ما ته وی پرایس لیست چې دې کوم ګروپ ته جوړه آل آیټم دلته اخلم ګروپ موږ سره نشته اول کم یو باندې کار کول غواړي ټاپ کسٹمر باندې کار کوم ټاپ کسٹمر ته زم مثلا د سټانډرډ پرایس نه دی د سټانډرډ پرایس کوم ته ان کړی دا فرض مثال 15% لس فیصد تخفیف ورکوم او میډیم کسٹمر ته شپږ فیصد او لوور کسٹمر ته میډیم ته 15% لوور ته اسنه ورکوم صحیح شو نو ټاپ کسٹمر مې انتخاب کو زه تم چې ماته وای دا د کم تاریخ نه اپلیکیبل دی 1 اپریل نه د کچل ته کمپنی مو جوړ کړو دا مو تور کړو دلته زرا زما نیم اف ائټم به پک انتخاب کې ول لیست راځي کوم ائټم کې ته غواړې چې ډیسکاونټ ورکې زه تم په سی پی یو کې فرض مثال مو سم دایو سی پی یو ده سی پی یو کچېره دا کس مونږ نه د یو نه نیولې د صفر نه نیولې تر شلو پورې سی پی یو لاس پورې سی پی یو کنه اخري معنا صحیح شو دا کسٹمر زما زه د ته چلی تقریبا 15% څه کومه ها د یو د نریټ 100 روپے دی د یو ریټ سی پی یو مثلا ما سره 1000 روپے دی څو دی 1000 روپے دی 100% ډیسکاونټ تر کې زورتم چې کچېری لس پورې اخلي زورت ته 2% ډیسکاونټ ورکوم 100% 2% ډیسکاونټ ورکوم کچېری د لسونو شلو پورې اخلي دته زه 100% ډیسکاونټ ورکوم سوري په 1000 دانه چې دی په 1000 روپے دی 100% ډیسکاونټ ورکوم
تقریبا 40% دا ریټ خپل راځي خود تل موږ مخکې نه کړه اند ګوره کاست پرایس تل موږ راځي کوم دا غسه نه چې موږ ته معلوم شي لکه چې موږ شخص خو بل کچیر ډیر شو پرو دا 500 پرې مان دا واخلي د شل نه 500 پرې دا چې دانې په 100 روپیه دا 1000 روپیه دا زړه ته تقریبا 10% ډیسکاونټ ورکوم اندا یو نفر بسټ کو بس او دا نرس انټر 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 مکلیک کو صحیح شو اند اف لیست داخله ما بل ائټم موږ سره نشته دی او بیا یس کلیک اون دا سیفٹی کیږي اوس بل مکه جوړول غواړ دل ترازه آل وخلا بل میډیم لوور دا نورم جوړو د شیدو صحیح دا زه څه کوم رازم دل ترازم بیک کیږم بیک شراغ چې کله زلاړ شم و چې آرډر و چې تا د دې کله راشم زه مسلمان ته وکس سل آرډر وکم کم کس سل آرډر وکړه عمر ماته سل آرډر وکړه خو اوس عمر مونږه مشخص کله نه چې دا زمون کم کسٹمر کې راځي ټاپ کې راځي لوور کې راځي میډیم کې راځي زه څه کوم عمر فعلاً ما چې دی ایس مشخص نه دی زه راځم چې ته اکاؤنٹنگ انفارمیشن ته زما لیجر ته زما او الټر باندې کلک کوم کم سو الټر کول غواړم زه عمر الټر کول غواړم په دې کې دا څنګه دلته موږ سره راغله دي دلته ما ته وایي چې دا خو دا پرایس لیول اپلیکیبل دا په کم کسٹمر کې ستاره زی مخکې نوٹ اپلیکیبل دا آپشن مخکې نو دلته زور تم چې دا زما ټاپ کې راځي ټاپ مې ته واخ سی اس اس مکلک کو او دا نو رسته دا مې سیف کو اوس ګوره چې زه کله بیرته لاړ شم آرډر وچا تلاړ شم او دلته زور تم چې ما ته عمر څوک آرډر وکړو آرډر مو ته واغستو صحیح شو آرډر چیرته وکړو آرډر نمبر څو دی باندې پکې دلته دلته لیجر اخلم په نوم د سیلی چې دامه انتخاب کو چې شي آرډر وکړو ما ته سوري دا انتخاب کوم دا سم بیا لاړم کله کله کلیک شي بیا خبر ها ما ته د سی پی یو آرډر وکړو سی پی یو ها په دغه په کوم تاریخ باندې زه تم چې جنوري فبروري مارچ اپریل مې باندې صحیح شو دا کوم ګټ اپلیکیبل هغه څه د اپریل نه فرست اپریل نه زه تم دما ته د لاستانه لاستانه کې 2% ډیسکاونټ 2% وکړه که چیرې لاستانه ته واخلم لاستانه به ما سره نشته خو خیر وته ما دا نه په 1000 روپے ګوره قیمت مې تر غلې دي نو چې کله زه انټر کلیک کوم دلته باید یو کالم راشي په نوم د چی شي ډیسکاونټ فلم موږ سره شته نشته دلته زو په دې خاطر باندې چې کالم دلته موږ سره شو شي فلم ته بیا لاړ شي فیچر ته دلته ګوره موږ سره یو کمانډ دی په نوم د سپریټ چې تر ازو دلته ګوره لیکلی سپریټ ډیسکاونټ کالم ان ان وای سی اس دلته ورشي دا به یې انتخاب کی انټر کلیک دا چې کل انټر ک دا و سیف کی دا چې سیف شو کله خیر سره هغه نروسته اوس ګوره زه بیرته څه کوم دلته اوس ما سره غره ډیسکاونټ کالم څه شي اضافه شو ما سره دا معلومات چې کله زو لیکم دا واغسه بیا مې انټر کلیک کو نو څه کو 100% ډیسکاونټ راغی 10% یو نو څو پوري 100% خو دواو د یو نو 10% 100% او 50 پوري خو خیر اوس ګوره دا خو د شو صحیح شو 100 روپے شوي شپږ نوي زره روپے کنټرولي یو لک روپے راځي صحیح ده یو لک روپے راځي زموږ بل زه بیا تم دا سی پی یو بیا خلم فرض مثال دلته هم دا بیا خلم زه تم شری پر ماته دو شل دانه اورډر وکړه شل دانه نشته خیر 100% ډیسکاونټ شو لس فی سره لسکان صحیح شو کنه او بیا زه انټر کلیک کوم امدا رنگ بیا سره سم امدا برعکس بیا سی پی یو هم فرض مثال بل ائټم منګه واغس دی پر 15 دانه زیلی کوم ته 15 دانه 100 فی سره شو 2 فی سره ډیسکاونټ صحیح شو په دې پوښی نو سو ګره هغه ډیسکاونټ تل تماس سره کوي راغه ما سره نو سو ما ته بل 100 روپے جوړیږي 3,25,000 روپے او کله ډیسکاونټ نه وای نو څنګه موږ کولی شو کسٹمر ته ډیسکاونټ ورکړو پوښ په خبر باندې باندې او کوم فرض کا لیول نه ورته کې دا ډایرکټ فرض کې ډیسکاونټ ورکړي دا ډایرکټ بیا ته بیا پرایس لیول هغه کې خو ته هغه کې په کې سوته وي دا مشخص کې چې دا هول سیل والا دي کې دا ډایرکټ نشي کولای چې ته 2% 3% دا ډایرکټ نشي کولای پوښ په خبر باندې دا کار نشي پرایس لیول هم دي ته وي چې په لیول کې کسٹمر خپل واچي صحیح صحیح شو تاسو ډایرکټ نو انټر انټر مې کلیک کو دا وګوره مخکې نه زین صحیح شو یو خو ځکه کم کریډ لیمټ موږ ته ور کړو دا نه زیات شو په دې پوښ وی بل موږ وایلو چې بل څه کو بل سټانډرډ ریټ باندې کار کو صحیح شو زبر تر اعظم دلته بل سټانډرډ ریټ آپشن موږ سره فعلا نشته دی صحیح شو چکل ز ائټم دلته کو رځ چکل راځم انوینټری دا انوینټری کې چکل ز ائټم سٹاک ائټم جوړو ما کریډ باندې کلیک کو ما ائټم مې مثلا جوړ کړو سټانډرډ ریټ هغه دلته موږ سره نشته دی زه څه کوم دلته زه راځم فیچر باندې بیا کلیک کوم او څه کوم انوینټری تر راځم انوینټری کې ګورم موږ سره یو کمانډ دی پونوم دو یوز سټانډرډ ریټ
کله چې دلته راشو مونږه چې ترې شو انوینټری کې انوینټری انفارمیشن ته او سٹاک ائټم ته کله چې ائټم جوړو دی کریډز کې دلته ګورم مونږ سره دلته دا تیار راغله دي سټ سټانډرډ ریټس دا راغله دي دا کله کله آف دا د دیج نه کې کنفیګریشن ته چرې شي کنفیګریشن ته هغه جن نه کېږي دلته ګورم مونږ سره کمانډ په نوم الاو سټانډرډ ریټس فور د سٹاک ائټم دا یست کنه دا چې کله نو کلک کوم انټر کلک کوم نو شو ګورم سره شتلته نشته دلته دلته برازي کنفیګریشن ته کنفیګریشن ته چې کله راغله ګورل ته مونږ سره دی الاو سټانډرډ ریټس یس باندې انتخاب کی یس مې انتخاب کو شغل ته مسره ده زه څه کوم یو مونیټور جوړو مدن ځان سره مونیټور څه شو دا مې جوړ کړ او دا پرایمری کې اخلم دلته ای چې اخلم څه شو او دلته زه سټانډرډ ریټ د سټ کول غواړی یس کوم مونیټور چې زه اخلم د اول د اپریل نه نیولې څه شو اول 1 اپریل نه دا تقریبا دانه ماته په 2000 روپیه باندې تمامي صحیح صحیح وا هیڅ پسو ته مېږي په 2000 روپیه او د 2000 روپیه فرض مثال جنوري فبروري مارچ اپریل مې جون او د جون نه دی د شپږمې د اول 2010 نه دی سوري اول د شپږمې 2010 یعنی د جون نه اخو ته چې د مونته اپلیکیبل دات ماته په 2500 روپیه راځي پسو راځي 2500 روپیه خرڅې به پسو باندې خطر راځي د 1 اپریل نه نیولې دا ز خرڅوم تقریبا په 2500 روپیه باندې صحیح شو هیڅ او د 1 جون نه دی 1 جون 2017 دا ز خرڅوم په 2500 روپیه په 2000 روپیه خرڅوم دا که تاریخونه نه وسره لیکي دا غاښه نه تاریخونه بر سر سټ کې پوښ په خبر باندې ځکه دلته کده اپلیکیبل کزه پاکه ما خبر وتا ما خو ټرای کړم خو بیا دا به زه راځم کوم انټر کوم دا پاکه دا پاک انټر کلیک ناراضي ګورخه پاکي یو د کتو الان دې ختم کو دا مست یو سره جنوري فبروري مارچ اپریل خو اول د سلورمې 2018 صحیح شو او بل د اول د شپږمې 2018 دا مې جوړ کو خو دا په سود دا تقریبا 1500 روپیه شو او او دا برنه 1500 دا تقریبا 1500 روپیه شو صحیح شو دا مې سټ کوتا انټر مې کلیک کو صحیح شو او بل کوانټیټی مون سره تقریبا کوانټیټی ته اخلم شو نت کوم کوانټیټی شو نت کې زه تم چې کوانټیټی ما سره شته دا تقریبا اوپن بیلنس ما سره دی لس ثاني صحیح شو انټر مې کلیک کو او دغه ریټ شو دی لس ثاني مثلا دا نه کو اس دا نت کوم اس نت کوم صحیح شو دا مې نت کوم چې وصول دا کارت کوم به حساب ورډ کیږي دلته دا صفر کوم په کوم ته او انټر انټر دا صفر شو مثلا اوس وګوره مزه چې کله زما ا سٹاک کوم جوړ کیو دنه کنه چې کله زما اورډر اوچرته زما مثلا زه پرچیز کوم پرچیز کوم پرچیز څنګه کې مثلا دلته کس جوړو مې پنوم دو سلام دا زمو شيری سنډري کریډټ سره د پکې چانه خرڅ اخلو کنه صحیح شو کریډټ لیمټ د نو شان هیڅ نه اټکو کی دا مې اس کو کی د سلام نو زه سامان اخلم ما د تاسو په پرچیز اورډر او پرچیز اورډر نمبر 1 دی پکې خپل تبعت مون سره یو لیجری پنوم دو پرچیز لیجر پرچیز اورډر صحیح شو پرچیز اورډر دا انډر چیرې راځي دا مون سره انډر پرچیز اکاونټ سره راځي دا متواغست صحیح شو دا مې سیف کو نو دلته زه ساخلم د مثلا مونیټور دی مونیټور خا د 1 مې جنوري فبروري مارچ اپریل مې مې نه صحیح شو د مې نه تقریبا لستانی ما ته اډر کو دانه په سور راځي بشل زرو پیسې صحیح شو یو دا شو او ډیسکاونټ زیرو دم ډیسکاونټ نه راځي صحیح شو یو دا شو بیا زه راځم هم دا مونیټور ته یم صحیح شو د 1 د شپږمې 2018 ساخلم جون نه صحیح شو سو دانه خلی لستانی دانه پسو کیگی ڈسکاونٹ خانه جون متویل کنه د جون بلری کو جنوري فبروري مارچ اپریل می جون جولای بو تو اخلمه صحیح شو زه وتم چی د اول د ومی 2018 دی زینا غلط متری کنه 2018 انټر می کلیک کو دا به اسکیپ کلیک کنه زه کبه څورا غلوی سټانډرډ ریټ انټر کلیک کنه دلته څورا غي شل زر راغله دا به څورا غلې وي دا به 50 زر راغله کنه هم څه دی کنه کنه خو مو خل چې خرڅوي 50 زر راغلي خو هغه کاست وکړي کاست فکس وو اوس ګوره خرڅول دزو دا خو شو صحیح شو دا واغه سفر دی مثال دا واغه
پیسې نه دی ورکړي. اوس څه کوم؟ ماته چا سیل آرډر وکړ، چا سیل آرډر وکړ؟ عمر وکړ. صحیح شوه، دا مې اٹ کو. عمر سیل سیل آرډر یې جلا خلم کې. صحیح شوه، د شیش آرډر وکړ د مونیټور. صحیح شوه، دا د پدې باندې د فرست مین نه دی، اصل کوم شي جنوري فبر مارچ اپریل اپریل اول د سلورمې 2012 باندې موږ څه وکړو؟ هغه وکړو د لستانو، د لستانو. صحیح شوه، ریټ باید خپل اغسته وکړنه. ریټ سور مونیټور ما غسه، مونیټور نه وکړنه. بل شو مونیټور نو دا څنګه باندې کا مونیټور ابل کی خوراغه دي کی بخیران نه سی پی یو نو مونیټور ایچ 0 لري چې مشته سره نو نو قیمت څنګه راوړی وته؟ هغه نه نه نو یو ربل چلو کوي کو. خلاصه خبر دا اوس ګوره، خیر وسل پیسې مشته دا کار موجود وته. عزیز یو زو خیر سر نه خریداری کو. سیدن عزیز بانک زو ګور چې ما سره څو پیسې دي بیلنس شیټ کې، زم پیسې نه به بیان به تیری ګټو نه. کرنٹ ایسټ کې ما سره عزیز زیبان کې سوري 40 لک روپے دي. زه څه کوم؟ صحیح اخلم دا آرډر متو کنه. او زه څه کوم؟ پرچیز وو کوس هغه کوم څه ته پرچیز آرډر مې تکړه دي اوس ریسیو کوم. څه کوم؟ ریسیو کوم تا انوینټ وچر ته زما انوینټ وچر. څه شو دم سره آرډر وچر مې ته زرا زمو تم شي دلته به راځم انوینټ بټن باندې کلک کوم. زه تم چې مات شیو کوم څه چنه اور نه چې تلاړه مزه. ها آرډر وچر دا کنه اکاونټ وچر مړه ته ما ته سنوي. ها پرچیز ما وکړه پرچیز چانه. ها ریفرنس نمبر چې پی مثلا هیڅ وندا ریفرنس نمبر چاند پرچیز وکړو دو سلام نه. صحیح شو، دغه نمبر دی موږ جګړه کړو. صحیح شو، اند اف لیست مو ته واغستو پرچیز آرډر نمبر وشو. اوس ها نو دا شی آیټم مو سره واغستو. صحیح شو، دلته به موږ سره بل اکاونټ په نوم چی پرچیز لیږه په نوم دا پرچیز اکاونټ. صحیح شو، دا به موږ سره وسی دا موږ جګړه کړو دا پرچیز آرډر اندر پرچیز راځي. بالکل صحیح شو. ها اوس دلته زه تم چی دلته سکم ناٹ اپلیکیبل اخلم کوانټیټی سو دانه ته ناٹ اپلیکیبل لیس دان خو ما مخته تا کړو. صحیح شو، دا د وښو دا به زیو ریسیو کوم اینڈ اف لیست اینڈ اف لیست سلور لکه کوم شو. صحیح شو، دا مې ریسیو کوم. اوس چې زه ګوره کله هغه کوم زما بیرته اور او چرته زما او څه کوم پر سیل کوم. سیل چاته کې چادر نو کو عمر نه عمر ده کنه زما کسٹمر ده هغه زموږ سنت ریکریټر شو پکې. ها سیل آرډر شو پکې د چی شي د مونیټور خبر پوښ وي د کم تاریخ نه مثلا د سراسه مو تم اول دو 15/2018. صحیح شو، سوداني چلن شل دانی ریټ بیا نه نو ریټ سټنډ ریټ مو تم خبر نه تاریخ کی فرق دی اول دو 15/2018. صحیح شو، سوداني د تبه خپل تاریخ اگر اوره وي ښه سټنډ رائټ او ګور چی د سټ شو دی کنه سټ شو اتمن څه مشکل لري کی اکاؤنٹنگ انفارمیشن نہ انوینٹری تلاڑما اسٹاک آئٹم تلاڑما صحیح دا اسٹاک آئٹم تلاڑما او بیا میں الٹر بن کلک کو سی پی یو بن کلک کو تل تک ہم اسٹینڈ رہے ہیں کہ اکڑا دیتا ہم گنگ سکھانا نہ دیش ہوئے کانا جم جلا سنگا نکار نکی سی پی یو تلاڑ شو دلتا دلتا سٹ شو ہے نہ دیتا ماتو ہی سٹ شو ہے سنگا تلتا گورا اسٹینڈ ریٹ شتا دی نشتا کانا تلتا یس کور تلا دا اوس صحیح شو. صحیح شو، ها انټر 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 کلک دا اوس صحیح شو. ویلا صحیح شو، نو اوس ان شاء الله چی راځي راځو چیرته انوینټری اورډر چیرته پرچیز اورډر تا سیلز تا سوري سیلز اورډر تا سیلز عمر تا. صحیح شو، زمون سیلز لیجر شو پکې دلته چی شي د مونیټور شل دانشتره سره د اول د 15/2018. صحیح شو، سولن لاس نه بیا نه نه دا بوله سره په صحیح د وخت نه وخت نه. صحیح شو، هم دې جوړ بس دی فقط زمون کار دې کې پاتو چې ریټ باندې غسخ په صدا بوله واست کړو.